عمران خان وایي چې پاکستان د په افغان خاوره له هر حکومت سره ښې اړیکې ولري او له هر ډول تیری څخه د لاس واخلي. او وروستۍ خبره دا چې بلوز بلتون پاله ډله وایي چې په ګوادر کې د پاکستان شپږویشت پوځیان او استخباراتي کسان وژلې دي. سلام ستړی مشی، پام وکړئ د یاران ټی وی یوټیوب چینل څخه دوه تازه او مهمو خبرونو ته. عمران خان وایي چې پاکستان د په افغان خاوره له هر حکومت سره ښې اړیکې ولري او له هر ډول تیری د لاس واخلي. د پاکستان پخوانی لومړی وزیر عمران خان چې دا مهال د دغه هیواد په ایډیالا زندان کې بندي دی، ویلي چې پاکستان د افغانستان کې له هر حکومت سره ښې اړیکې تامین وساتي. نوموړي په دننه زندان کې له خبریالانو سره د خبرو پر مهال د افغانستان خاوره باندې د پاکستان جیټ الوتکو له هغه بمبار هم ناراضي څرګنده کړې چې ملکي وګړو ته پکې مرګ ژوبله واوښته. عمران خان څرګنده کړې چې دا د حکومت پر مهال ورسره افغان طالبانو ژمنه کړې وه چې دا ټي ټي پي موضوع به حل کوي. دغه پخوانی پاکستانی چارواکی همدغه راز یتوي چې د افغانستان اسلامي امارت او امریکا ترمنځ مذاکراتو زمینه د حکومت مساعده کړه. هغه مذاکرات چې په وینا یې د افغانستان شل کلنه جګړه یې پای ته ورسوله. او وروستۍ خبره دا چې بلوز بلتون پاله ډله وایي چې په ګوادر کې د پاکستان شپږویشت پوځي او استخباراتي کسان وژلي دي. بلوڅ ازادي غوښتونکو ډلې د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره د ګوادر بندر پر حکومتي اداره یا جی پی ای باندې د پرونیو بریدونو وروستي معلومات خپره کړي او ویلي دي چې په دغو بریدونو کې د پاکستان د بېلابېلو ادارو ټول ټال شپږویشت کسان وژلي او دا دوی اته جنګیالي هم شهیدان شوي دي. دغه ډلې د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ادعا کړې چې دا پاکستان استخباراتو او پوځ د اثر او مال درانه زیانونه اړولی دي. د پاکستان حکومت تیره ورځ له بریده لږ شیبه وروسته ویلي وو چې دغه برید یې شنډ کړی او چا ته پکې زیان نه دی اوښتی. بلوڅ بلتون پالې ډلې ویلي چې دغه برید یې د یوې مهمې ناستې ترسره کېدو پر مهال کړی او ټول هغه کسان پکې په نښه شوي چې د بلوڅو ځوانانو، میرمنو او ماشومانو په جبري له درکه کېدو وژنو او ځورونو کې یې لاس درلود. په هغه خبر پاڼه کې چې بلوز بلتون پالو خپره کړې راغلي د پوځي استخباراتو د دوو جګپوړو افسرانو په ګډون شپږ تنه افسران، د آی اس آی اته غړي او د سمندري ځواکونو دولس غړي په دغه برید کې وژل شوي دي او په دغه برید کې زموږ اته تنه ټول برخه اخیستونکي هم شهیدان شوي دي.